د اسلام آباد په جوډیشل کمپلیکس کې د مشر منظور احمد پښتین پېښی و مشر یې د نن نه دوه ورځې مخکې د اسلام آباد چې کومه د پښتون ژغورنې غورځنګ جلسه وه د 13 اگست د هغې چې کوم د ترنول اف آی آر و په هغه کې پولیس ته په دوه ورځې جسماني ریمانډ باندې ورکړی و نن چې کوم ریګولر جج دی هغه په چوټي باندې و مشر یې ډیوټي جج ته پېښ کړل او هغه مزید دوه ورځې په جسماني ریمانډ باندې پولیس ته حواله کړ تاسو ته به یاد وي چې مشر یې کله گرفتار کړل نو هغه یې د سی ټي ډي چې کوم اف آی آر و په هغه کې یې ای ټي سي عدالت ته پیش کړلو چې هغه بیا اووه ورځې جسماني ریمانډ باندې سی ټي ډي ته مشر حواله کړی و هغې نه بعد چې کوم ریمانډ پوره شولو مشر یې جوډیشل ریمانډ باندې اډیاله جیل ته ولیږلو بیا موږ د ضمانت دپاره درخواست ورکړی و دوه تاریخونه داسې راغلل چې په هغه کې به جج عدالت کې موجود نه و هغه د عمران خان چې کوم سایفر کیس ته په اډیاله جیل کې په هغه کې به بیزي و نو د هغې په وجه باندې په وخت باندې د هغې اورېدنه نه وشوله بله ورځ چې کله سماعت و هلته په عدالت کې نو مشر ته یې چې ضمانت ورکړل و ای ټي سی عدالت په هغې ورځ باندې مشر په خفیه طریقه سره په دغه اف آی آر کې جوډیشل مجسټریټ ته پیش کړی و د 13 اگست چې کومه د پښتون ژغورنې غورځنګ جلسه وه په ترنول کې د هغې په اف آی آر کې پیش کړی و بیا جج دوه ورځې په جسماني ریمانډ باندې دوی ته حواله کړی و نو نن خو زموږ امید دغه و چې مشر به جوډیشل کې او بیا به موږ د مشر دپاره د ضمانت درخواست جمع کړو خو له بده مرغه داسې ونه شول او مزید یې د دوه ورځو په جسماني ریمانډ باندې پولیس ته حواله کړو.